السلام عليكم ملګرو رواني وبمبور کلی تا چونکی نن غو فیسټیوال کېدو والی ودی سینه تقریبا 40 کیلومتر لاره دا واپس پزو او ویډیو بس تاسو سره شیر کوم چې بيد کلاش خلک او د بمبور خلک دا فیسټیوال څنګه مناوي بیا په دا غزینه ها غټول خلک راځي دلته واپس بمبورې ته نو ویډیو باندې تاسو سره شیر کوم سر پر ویډیو کې سره راغی د بمبور لاره تاسو وکړه ډیره زیاته خرابه لاره ده یاره او روان یو تاسو کتی شي زی په زی بد غاړي نه کوزیږي او چړایانې دي خطرناکې خطرناکې ملګرو تاسو کتی شي تقریبا 12 13 کیلومتر لاره ده خو ډیر زیات خراب لاره ده او پیښه ټول پور بای پور ګاډي دي تاسو کتی شي او ملګرو بل خبر به دانه شي په یو ټیم چې کوم دی یو ګاډي کرس کی ګاډي دي هغه ګاډي چې کوم ګاډي هغه به صبر کوي او دا یو سیټ ګاډي دي او بیا دا هغه بل سیټ ګاډي راځي لګ لګ ساتل ملګرو تاسو لیدې شه موږ راورسېدو او لم په شابه نه تاسو یې نه دغه ته کوم دی دوه غمیل ده نو اوس په مخ ته ورجو او تاسو سره واټولې ویډیو شه اور چې دوه ګمبور میلې د تاسو پته شه زم پښا باندې چې ګمبې د دوه ټریډیشنل ډانس شروع دی خپل تیوار مناوي پی پی کی پولیس هم ډیر خاصه سکیورټی پرووایډ کړی دا بهر ملکم ډیر شي ټورست راغلي دي هغه دا پروګرام انجوای کوي